Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The matrices exercise 1.3 continues there. पाई की question number 3, question number 2, question number 4 دا بدن solve کو. د دې نه پهلا راځي چې اول دا برنې ټاپک وګورو چې په دې ځان خپوي کو. نو دا questions چې کوم د دې related دي دا به موږ ته په solve کولو کې بیا څه ډېر اسانه. خو multiplication of a matrix by a real number. یو ریل نمبر چې کله موږ میټرکس سره کو ملټیپلای کو نو دا به د کم سره ملټیپلای کیږي. آیا د ټول میټرکس ایلیمنټ سره ملټیپلای کیږي یا که د څه خاص سره. دلته دا وایي the real number is multiplying to each element of the matrix. کم نمبر چې موږ یو میټرکس ته ملټیپلای کو هغه به د دې میټرکس کې څومره ایلیمنټس هم دي د هغو ټولو سره به څه کیږي ملټیپلای کیږي. دا خبره بیا ریپیټ کوم. کم ریل نمبر چې موږ ملټیپلای کو د یو میټرکس سره هغه به د دې میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس وي د هغو ټولو سره به څه کیږي ملټیپلای کیږي. ګنې تاسو ګورئ اوس په دې کوېسچن نمبر 2 په 3 په 4 کې به هم دا کنسپټ یوز کیږي. ښه بسم الله الرحمن الرحیم. کوېسچن نمبر 2 ته ګورئ په غور سره. په دې کې دا وایي ملټیپلای د فالوینګ میټریسز بای ا ریل نمبر ایز انډیکیټډ. دا دوه کوېسچنې چې دي دا د کوېسچن نمبر 2 پارټس دي. ښه وایي چې په دې کې تاسو دا کوېسچن نمبر 1 په کوېسچن نمبر 2 کې دا پارټ 1 کې دا وایي چې ملټیپلای A is equal to 1 2 3 by 2. دا A میټرکس چې دا ملټیپلای کوي څه په 2 باندې یا 2 د دې سره ملټیپلای کوي. تاسو به څه ولیکئ چې ملټیپلای د B ډاټ S مطلب به صحیح both sides by 2. 2 د دوه سایډ سره ملټیپلای کوي نو داسې به شي 2A is equal to 2 into 1 2 3. اوس تاسو ته ما بره یو کنسپټ وښودلو چې کوم ریل نمبر موږ ملټیپلای کوو. لکه دلته دا ریل نمبر زموږ سره څه دی دا 2 دی. دا چې موږ د میټرکس ته ملټیپلای کوو دا به د دې میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس هم دي دا به د دې ټولو سره ملټیپلای کیږي. دا 2 به رالګي د دې 1 سره ملټیپلای کیږي د دې 2 سره به ملټیپلای کیږي او د دې 3 سره به ملټیپلای کیږي. نو دا چې دې سره ملټیپلای شي زموږ سره به دا راشي چې 2A is equals to 2 چې د 1 سره ملټیپلای شي څه به شي 2 2 چې د 2 سره ملټیپلای شي څه به شي 4 2 چې د 3 سره ملټیپلای شي څه به شي 2 3s are 6. نو دا به زموږ سره څه راشي جواب راشي. ٹھیک شو. دغسې د بل ته ګورئ ملټیپلای B A B C D E F by P where P belong real number. د دې E مطلب څه دی belong. مطلب دا چې کوم ایلیمنٹ دی دا تعلق ساتي د چا سره دا P کم الفابیټ چې دا تعلق ساتي چا سره د ریل نمبر سره اداره دیو ممبر دی. ټیک شو. اوس به څه وکړو ملټیپلای لول به ایز اټ از دا میټرکس راوالی لکه دا بی میټرکس مې راواغستو A B C D E F. دلته بیا زه څه وکړم چې multiply بیا both sides by P. لکه چې P راته خوستلی دی په دې دا P به راوړو د دواړو سایډونو سره به څه وکړو ملټیپلای کړو. ځکه اکثر د ما دا کې کتلي چې دوی صرف د یو سره ملټیپلای کوي خو دا چې د دواړو سره نه کوي نو واپس د میث دا رول دی چې لکه یو سایډ ته څه ملټیپلای کوي هماغه به بل سایډ ته هم ملټیپلای کوي. ټیک شوه. بیا دې ته ګورئ یا داسې هم کوو که یو سایډ ته ملټیپلای کوئ که نه لکه اوس که ما یو سایډ ته صرف ملټیپلای کوو نو بیا به P by P ملټیپلای کوي. مطلب د یو بل څخه ختمیږي 1 ته راځي او 1 زموږ څه شی ده ملټیپلیکیټیو آیډنټټي ده. ښه نو دلته چې ملټیپلای شي د P سره B نو به شي PB او دې ټولو سره چې ملټیپلای شي دلته به ولیکئ ملټیپلیکیشن فارم کې A B C D
ای اف بیا به څه ولیکئ دلته چې پی بی از ایکولز ټو دا پی به د ا سره ملټیپلای شي د بی سره ملټیپلای شي د سی سره نو ایز اټ از به څه ولیکئ داسې چې پی اے پی بی پی سی پی ڈی پی ای او پی اف دا به زموږ څه راشي answer راشي. Let's come to the next question. That is question number 3. دا ډېر important دی ښه د پیپر په حوالې سره دا کوېسچن چې دی بیا هم درته وایم دا سره ډېر امپارټنټ دی اسان هم دی او امپارټنټ هم دی ښه دلته به تاسو وکړئ تاسو به دې کوېسچن کې وایي چې په دې په غور سره ځان پوه کړئ. Find a matrix X دا X matrix یادئ such that 4x is equal to دا ویلیو را کړې ده ټیک شوه دا میټرکس را کړی دی او دلته کې دا لیفټ سایډ ته دا 4x را کړی موږ ته وایي چې تاسو x میټرکس معلوم کړئ دا x موږ ته 4x نه یادوي صرف x راته یادوي ځکه چې 4x خو already دا دی. اوس که تاسو دلته خیال وکړئ x راته یاد کړی دی نو x سره دا 4 سره فالتو دی اول خو به تاسو مهرباني وکړئ چې as it is به دا میټرکس څه وکړئ ولیکئ 1 2 1 4 2 3 minus 1 9 7 هم لیکو بیا د دې x سره چې دا کم 4 دی دا فالتو دی نو د ختمول لپاره موږ څه وکړو دا 4 دی چې 1 over 4 سره ملټیپلای کو دواړه سایډونو سره زموږ سبا د دې x نه دا 4 څه شي کینسل اوټ شي ښه نو multiply both sides by 1 over 4 په 1 over 4 باندې موږ څه وکړو دواړه سایډونو ته ملټیپلای کو نو داسې به شي چې 4x دلته به ولیکئ چې ملټیپلای کول دي ورسره څه شی 1 over 4 به دې سره ملټیپلای کوي او 1 over 4 به د دې رایټ هینډ سایډ سره هم څه کوي ملټیپلای کوي نو 1 2 1 4 2 3 minus 1 9 7 ٹھیک شو دا راله اوس دا 4 دی دا پاسم 4 دی دا دوه مې وته شي کینسل شي دغه 4 1 4 نه 4 راځي 4 چې دوه انسي چې کله سیمي ایو په نومریټر کې بل په ډینومینیټر کې نه غبس کی کینسل اوټ کیږي ٹھیک شو دنه براشي سمپل x x پاتې شو مونږ ته په کارم دارې چې x میټرکس معلومو ټیک ده دا 1 over 4 په دې کې تاسو استعمال څنګه اولنې رول مې ته ویلو چې any real number will be multiplied to each element of the matrix په میټرکس کې چې څومره elements هم دي دا غو ټول سره به دا real number چې کیږي ملټیپلای کیږي نو راځي د څه ورسره ملټیپلای شي د دې 1 سره 1 over 4 ملټیپلای کی بیا به د دې 2 سره ملټیپلای کی 1 over 4 ملټیپلای with 2 بیا به د 1 over 4 د دې 1 سره هم ملټیپلای کی پاتې شو دا 4 1 over 4 ملټیپلای with 4 شو بیا 1 over 4 ملټیپلای with 2 1 over 4 multiply with 3 دا 1 over 4 د هر یو انسس سره څه کې ملټیپلای کې ان شارټ multiply with minus 1 1 over 4 multiply with 9 1 over 4 multiply with 7 نو 1 لا چې په 1 کې ضرب ورکړي ته په اسانۍ ته وګورئ 1 لا به 1 سره ضرب کوي 1 ته راځي او 4 بلاندې په خپل باندې as it is راشي ٹھیک شو نو 1 ضرب 1 نو 1 او 4 په خپل ځای راغلو بیا 2 1 ضرب 2 2 2 ضرب 4 نو څه به پاتې شي 1 over 2 پاتې شو ګورئ دا 1 شو او لاندې دا 2 نو 1 over 2 راغلی بیا 1 ضرب 1 نو 1 راغلی او لاندې به څه شی راغلی په ډینومینیټر کې already 4 دی بیا 1 ضرب 4 دا دواړه به ضرب کړي نو 4 ته راځي نو 4 divide by 4 4 1 ضرب 4 نو دواړه به څه شي کینسل اوټ شي 1 به پاتې شي
دا بر دې سره ختم شي ټیک شو بیا 2 1 are 2 2 2 are 4 دنه به څه پاتې شي 1 over 2 ها 3 1 are 3 او لاندې به څه پاتې شي 4 3 نو 3 over 4 شو بیا 1 ضرب minus 1 نه به minus 1 راشي ځکه چې دلته plus 1 دی plus into minus نه minus راځي 1 ضرب 1 نه به 1 راشي نو minus 1 او 4 لاندې خپل راغله ټیک شو بیا 9 1 are 9 لکه 1 ضرب 9 نه به 9 راشي 4 په خپل ځای نو 9 over 4 شو بیا 1 ضرب 7 نه به 7 راشي لاندې څه پاتې شو 4 نو دا ستاسو required x matrix دا جواب زموږ سره راځي ښه اوس دې کوېسچن ته وګورئ په دې کې مو هغه رول استعمال شوی لکه ریل نمبر ملټیپلای شوی دی د a matrix سره او دا بل به څه کوي بیا دې نه سبټریکټ کوي نو تاسو به څه وکئ وبه لیکئ چې 3a minus b is equals to ګوره دې 3 سره د a سره 3 دی که نه دلته به دې 3 مخکې ولیکئ او د a matrix ویلیو سره دا ده دغه a matrix په ځای باندې به څه ولیکئ د دې ویلیو ولیکئ چې 1 2 3 4 5 6 بیا وګورئ دلته څه دی ماینس دی پکې دا دی دا ماینس به ولیکئ د b ویلیو سره د b matrix د b matrix ویلیو زموږ سره دا ده چې minus 3 minus 2 1 minus 5 4 او 3 راغله ٹھیک شو اوس به څه وکئ تاسو وګورئ دا 3 ورسره ملټیپلای دی دا 3 به د دې ایچ اینډ ایوری الیمنٹ اف د میټرکس څه شي ملټیپلای شي په دې میټرکس کې چې څومره الیمنټس دي دې ټولو سره ملټیپلای شي په دې باندې نور ټایم په نه خرابوم زر زر اوس ملټیپلای کوم ښه 3 1 are 3 3 2 are 6 3 3 are 9 3 4 are 12 3 5 are 15 او 3 6 are 18 شو د ټول سره ملټیپلای شو دا ته رالو بیا دا بی میټرکس به د څنګه د ماینس د 3a نه سپریټ کول لیکه 4 3 ښه نو بس وکئ د دې 3 نه به دا 3 سپریټ کوئ تاسو ته چې په ایډیشن او په سبټریکشن کې به څه کېږي هر یو کرسپونډینګ ایلیمنټ به د یو بل نه څه کېږي سپریټ کېږي او د یو بل سره به ایډ کېږي ښه په ایډیشن کې به ایډ کېږي په سبټریکشن کې به څه کېږي سپریټ کېږي 3 نه چې دا ماینس 3 بوځي هلته مخکې بهر ماینس دی نو ماینس انټو ماینس پلس به شي او 3 داسې به شي چې 3 plus 3 به شي بیا دا بر دې نه ځي 6 نو ماینس انټو ماینس پلس شو ماینس انټو ماینس پلس 2 او 6 نو 6 plus 2 شو ټیک شو ښه یا که به دغه نه پوهېږي بله دا ځینې واړه په دې کې ډېر کنفیوزي او بیا خاص کر دا ځینې بېغیرته چې هغه د دې باندې نه پوهېږي چې د پلس انټو ماینس نه څه راځي او پلس انټو پلس نه څه راځي ماینس انټو ماینس نه څه راځي نو د هغو دپاره پکې دا هم وکړو ټیک شوه چې دا به اوس به وایي چې یاره سر وایي چې سبټریکشن دی او کېږي ایډیشن نو دا څنګه کېږي هلته موږ ولیکو 3 د 3 نه خو دا سپریټ کولی دا ماینس 3 که نه یو ماینس خو دا دی چې د سبټریکشن چې کم موږ ته پکار دی خو هلته د هغې څخه خپل ماینس 3 ورسره دی نو ګورئ دا ماینس 3 مې راواغستو سبټریکټ مې کو د چا نه دی 3 نه ټیک شوه بیا د 6 نمبر دی 6 نه څه سپریټ کولی دا ماینس 2 سپریټ کولی که نه یو ماینس د دې 2 سره ورسره دی هلته به یې ولیکئ ایز اټ از ټیک شوه دا به هله کوئ په دې بریکټو کې هله بندوئ چې تاسو ته د کم سره چې آلریډي نیګیټیو ساین ورسره وي اوس دا 9 دی دلته ساده بس 1 دی نو 9 minus 1 به شي بیا 12 دی او خو دلته بیا د دې سره ماینس دی همداسې به وکړئ چې 12 minus 5 ټیک شوه بیا چې د 15 دی نو 4 دی دلته پلس 4 دی نو بس ډایرکټ ولیکئ چې 15 او دا یې وایله ماینس او دا به 4 وکړئ نو ماینس 4 شو بیا 18 دی 18 په خپل ځای دا ماینس دی دا به 3 وکړئ نو ماینس 3 شو اوس ګورئ دلته دنه به راشي واپس به ولیکئ 3a
minus b is equals to په دې کې پوینټ ته ګورئ minus into minus نه څه راځي minus into minus نه plus راځي کنه نو minus into minus plus او 3 نو 3 plus 3 شو 6 دی minus into minus plus نو او 2 شو نو 6 plus 2 به ولیکئ 9 نه چې 1 لاړ شي نو څه به پاتې شي 8 د 12 دی 12 په خپل ځای ولیکئ minus into minus 5 minus او minus په plus شي او بل څه سره 5 ته 5 به ولیکئ 15 نه چې 4 لاړ شي څه به پاتې شي 11 18 نه چې 3 لاړ شي څه به پاتې شي 15 پاتې شي ټیک شوه ښه اوس مزید ته ګورئ دلته به ولیکئ چې 3a minus b is equals to 3 plus 3 نه څه راځي 6 راځي 6 plus 2 نه 8 راځي 8 په خپل ځای دا رالو بیا 12 plus 5 نه څه راشي 17 او 11 په خپل ځای رالو او 15 په خپل ځای رالو ټیک شوه دې سره ستاسو د 3a minus b راته ویلیو چې دا معلوم کړئ ټیک شوه هغه معلوم شو ښه نو مهرباني وکړئ چې پریکټس ډېر کوئ ښه او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به موږ کوېسچن نمبر 5 سال کوو ښه 5 او 6 مې بي 7 هم ورسره